علماوی الدین کله ادب دا زمون دین اسلام تمام دا ادب تعلیم نه بار راغله دیکه چې دا سری کنا او تو ته پدغه تناظر وګوره نو سیوا دا ادب نه ورکه بل سنیش دا څومره چې مونږه عبادت کو دا الله دا حقوق دی پمو دم ټول ادب دے دا چا دا الله حق دے ادب دے دا سجده و تکو رکو کو لاس پنامه ولاړي دا دا الله ادب دے دا پیغمبر متعلق چې پمو څومره حقوق دی دا دا پیغمبر ادب دے نو دارن دا مشر دا استاد دا مور پلار دا دا اغي ادب جمعات ترازو په احترام سره اوسه چې شریعت ویلی دا د جمعات ادب دے په اجره کې په مجلس کې کینو او دغه شریعت سو اصول خولی دا دغه مجلس او دغه غم خاده آداب تاسو په نظر واچوي سچې مې دا ټول دا متعلقه چا سره چې تعلق لري بس دغه متعلقه شي آداب زکه علماوی الدین کله آداب دین تمام آداب آداب اوس چې کله په انسان کې ادب نشتا نو دا بے دبی دا دا تمام اعمال سوزی و بربادی ہے دیو جینا علامہ روم زمونگا پدی دین اسلام پدی علماؤں کے یولے نامور و مشہور عالم دے علامہ روم داغ کتاب دے مثنوی اشعار دی دا فارس ہے خدا سے با کمال کتاب دے چھ داغے مثال نہ ملاوی پائے کہ اشعار وئی دے علامہ روم دا تمام اسلام دا اسلام فلسفہ اور سرت تصوف والا پہلو دے پا اشعارو کی نکلے اشعار عجیبہ اشعار لگا سنگا چھ زمون دا اردو لیٹریچر او ادب لینم اقبال لے کا نا نہ دق سیدا دا فارسی یو لینوم دے لینوم بہرحال اوئی از خدا خواہم توفیق ادب از خدا خواہم توفیق ادب وئی دا اللہ نا دا ادب توفیق واڑم چ اللہ رالا ادب نصیب ولی وئی بے ادب محروم ماند از فضل رب بے ادب سڑے دا اللہ دا فضل نہ محرومی نو ادب بنیادی شعر اس ددے مقابلہ کے بے دبی دا نو دا بے دبی دا انسان اعمال برباد ہے دغ بے دبی کت دا اللہ کے کد رسول کے کد قرآن کے کد جماعت کے کد کتاب کے کد مشر کے کد عالم کے کد مور و پلار کے ہر سچی او بے دبی دا عمل برباد ہے دا دا عمل دا برباد ہے یو خطرناک لارو ذریعہ دا ډیر خطرناک دیو جن قرآن پاک کے دا دے بے ادبے او پا بے دبے باندے دا عمل برباد دو یو مثال ویلے دے یو صورت صرف ذکر کرے دے قرآن پاک صورت حجرات کے اللہ رب العزت دے معاشرے سے آداب بیانے معاشرے کے جن تیرے نستا بد معاشرے سے آدابی سوسائٹی کے بستا جن سنگ گئی اگر آدابو کی یو دا پیغمبر آداب بیانے یو دا اللہ و دا پیغمبر اللہ فرمائی یا ایوہ الذین آمنو لا تقدمو بین ید اللہ و رسولہ واتقوا اللہ ان اللہ سمیع علیم مومنانو دا اللہ و دا اللہ دا رسول نہ چرتا اڑان دے نشے سا مطلب اڑان دے کیدل بے دبی کن او کا چرتا دا بے دبی مکڑن یو خبر ہو رہے ادا چے یا ایو اللذین آمنو لا ترفو اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہرو لہو بالقول کا جہر بعضکم لبعض ان تحبت اعمالکم وانتم لا تشعرون خاص کر بیا دا پیغمبر بے دبی دا پیغمبر دا مجلس بے دبی دا پیغمبر مجلس کی ناستی ہے
نو خپل آواز د پیغمبر د آواز د پاسه مو چتاوي خبر پیغمبر سره داسې انداز کې مکه ویله کسړې چې خپل کشر مزولي سره گئی دارن په پیغمبرم آواز پورته نش پیغمبر ته هغه سه آواز هم مکوي پنوم چې څنګه تاسو خپل کې یو بل د پنوم باندې آواز کړ لکه یا محمد کنه صلی الله علیه وسلم ځکه هغه ته به آواز پیا رسول الله کی هغه دور کې صحابه کرامو یا محمد نه دی وی یا رسول الله ادبینو می ویل محمد باندې خطاب نه کړي ورته بہرحال کچرته د پیغمبر د مجلس بے ادبی کوي د پیغمبر بے ادبی کوي نقصان ادا ده ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون اعمال بم تو تمام بربادی او ځنه به خبرم نه یی مطلب دا بے ادبی دون خطرناک شی ده چې سړی د ځان نه خبرم نشي او عمل برباد شي دا بے ادبی دا انتهایی خطرناک شی ده د اعمال او د برباد نن سبا تاسو ګورئ دا شی مونږ ډیر شوی ده بے ادبی دارنګ استهزاء او خندا دین پوره د دین احکام پوره دینی خلکو پوره دا شی نه د انسان اعمال بربادای